له چراغ لوستانه چې بیان اغسته وګا نو هاو تا 190 سال عمر خولاو هاو نو ست خپل عمر څه ده د ما عمر دې درست د برات وس وس وکاله لټ لا پازا مو ما پیړې کې ما دې کاله پیړې د جوي صاحب یو کوم څه وکړ یو څه بیا نو ښا لکه مې درست د برات وس وکاله جوړې خو نه ځانه ته در سره کې نو مخ کې هغه خوم نه یادوم بیا دا کې نو څه خپل یاداش و ما پیړې کې ادا کم دا خبر نیوز ولا غلو دا پیخور نه چر غلو خبر نیوز ولا زه نور ته نه خو خرغ و چی په ماده و په مزه څه ته نه ما خو دا روزه کې راغلو کنه روزه کې راغلو زه به نه ما خو دا لري ابر په هغه غر باندې چې خطا ای غر باندې بیا ته کم دې پولیس لې چې بیا راړو ځکه ته پاتې و هغه دې پاتې و ما دا مونږ نه شو دا دې او په نو دې ته کم دې پولیس لې چې ما راکړه راځي را پچی جوړیا پاتې خو کتا زه په ونه روانو دې پاتې و ځونه دې درې کړو او دامن دي څو دامن نه واته تنو خدای کا چې زه فون دي نشته نه لونا لونا دي دوه مړي دي اته ژوند دي اته خیر له مېر کړه اته خیر دي خیر نه دي وکړي په شمار نه بهر او شمار نه بهر او تر وخت نه بری لمبره کې ها دا وخت نه کم نه وخت نه پیدا شي چې کورای دي دی وطن چې ما موږ له فکر کوم کوم ونه پیړې لا نه نشته نه پیدا کیږي که تا پیدا که زر روپې انعام بر ورکړم ها ته ومه پیړې کې وسه ومه پیړې دا لکه وسه چې اندازه تن ک موږ تاله واده کول غواړو نو تور ته تیارې زه بالکل تیار یم او ها خړلې ما خو صحیح ده نو ته کوشش کی شو غورو کوي کنه غور وګو یعنی قدر بډای هو نه نه بډای ولا نه ګورې ښه بلا ما باندې ما الله دې عبادت نه مو باسي سمجھوانا جی نہیں مانا مار لو تو کا لو تو کا تو کیا پھٹ دسی دیر پھسال وی کو کا مان گزارا جنا نہیں زڑا خد شینا سفن نہ نہ دے نہ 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 خود ترنگڑی دسی خاننا یاری دی یاری دڑے خدی پجا دی بالکل ہاں زین انشاء اللہ دے کہ بدلاں سقم بدلا کو ما ہاں نہ بتا دواگانے کو ما بالکل او تیار خو یې وعده تا کنه نه نه تیارې ما صحیح ده بس دا غاب خبرې نه کوم ها ها پټي ماټي نشته الله سرا پیغمبر رسول الله نه ما اته دا کومه ته پور یا څه نشته کوم نشته کور نه خرخره دې نمبر روړ کو چارن ما دې تا دا جمعه ته مخامه صحیح ده ما دې خرخ کور نه خرخ زامنو الواد نو یو ارک در می مر شو واده و رشو میاشت واده نو چیز که جنده اپو سجد دور مره را ورده اونجا با زی تکار کما او نور علکان واده مره گی دکار دشپکو میاشت و دشپکو کارو حتی نا خطره در سید امان پا دی که تستا سر دقیقه کو خواه انشاءالله زم در دقیقه لارکو مده میڈیا لارکو آو چو استا دون رده دین استا در منو بندی من خواه ری نارو بوشوی الله دې درا نور ژوندون در کی تمنګ تم توا کو چې زمنګ دا ژوندوم خدای پاک دې چې خدای پاک دا ما مسلمانان غوړه ټول کا دې ربو دې دیگر نه بو دې ما باندې چې کړه نن نه اتک نه کا به مخ ته غنې قرباني نه ما صحیح ده ما یې مونږ تم توا کو چې مونږ لم خدای پاک دې عمر راکی او خه کارونه رانه به کوشي دې چې خوې دې چې کا دې خدای به ونه ما نو اولین اخرین ظاهرین غیبین مسلمان ټول یاد وو خدای ټول باندې کعبه دې زنه هر تبازه ګرځیدم کعبه کې زنانو به ثواب کا وړو سره ما چې ان تاسو کومه دا خواړه ته چې ډه کې گئی دا خو کعبه ده نو ما ته دا کڅه شان زمي دې چې پاجامې را غړي شي نن په دې وخت ته واغو چې سبا دې وخت په نیل کې بهر ته نو ځي نو دا زمانہ چې تاو نه پاره غشي نو دا تاسو نه پاره غشل دي امام ته لاړ شي ځانو صفا جوړ کړو صفا کې ته بل پاجامه واغوندل